ډېر ملګري دي هغه ریچ اوټ کېږي چې یاره زمونږ اکاونټ چې کوم دی هغه هیک شوی دی باچا صاحب زموږ سره هیلپ وکړه زمونږ پاسورډ کار نه کوي زمونږ پلانکې کار نه کوي پلانکې د ټول نه مخکې 2 سټپ اتنټیکیشن چې تاسو پیژنئ هغه څه ته ویل کېږي هغه دا دی چې تاسو کله ایمیل او یوزرنیم آی ډي راکړئ هغه کې دننه تاسو 2 سټپ اتنټیکیشن انیبل کولی شئ چې تاسو کله پاسورډ ورته نه کړئ هغه تاسو بیا ټیکسټ میسج راشي بل دا دی چې خپل کوشش وکړئ چې تاسو پروفایل نوم چې دی هغه کریکټ نیم وي که پروفایل نوم یو کریکټ نیم نه و او بیا سبا ورځې تاسو فیسبوک ته یا چاته ورسئ ریکویسټ کوئ چې زما اکاونټ دا دی او دا ازادول غواړي remember they're not going to help you هغه به تاسو سره هیلپ نه کوي نو زه تاسو ریکویسټ کوم خپل پروفایل انفارمیشن چې دی هغه کریکټ ورکوئ کله تاسو بیا ریکویسټ کوئ فیسبوک ته چې یاره موږ له دا انفارمیشن واپس زموږ د اکاونټ موږ له واپس راکړي ټول نه مخکې به تاسو ته کوشش پکار دا دی چې تاسو خو دا اکاونټ چې کوم دی تاسو انفارمیشن صحیح ورکړي او 2 سټپ اتنټیکیشن چې کوم دی چې دا خامخا